Hi everyone, this is Zahak Akmal. Welcome back to my channel. په تیر شوي HTML فارم کلاس 1 کې مونږ زده کړو چې څنګه د یوزر نیم او څنګه یوزر پاسورډ باکس جوړیږي. خو دا فارم مونږ هیڅ کله هم مکمل کړی نه او دا فارم مونږ په هغه ځای باندې پرېښی او مونږ صرف یوزر نیم باکس جوړ کړی او پاسورډ باکس دا مونږ جوړ کړی او بیا هغه فارم مونږ په هغه ځای باندې پرېښو. مخکې مونږ هغه نه و کمپلیټ کړی. نن زمونږ د HTML فارم کلاس 2 دی، مطلب پارت 2 دی. په دې کې به مونږ فارم مکمل کمپلیټ پروفیشنل جوړو او نن به مونږ زده کوو چې ایمیل فیلډ دا څنګه جوړیږي، جنډر میل فیمیل سلیکټ کولو والا بټن دا څنګه جوړیږي او د ټول نه امپورټنٹ سبمټ بټن دا څنګه جوړیږي. چې یوزر فارم فیل کی هغه فارم بیا سینډ کوي نو څنګه به سینډ کوي، د هغې لپاره یو سبمټ بټن پکار ده. په فارم کې دا د ټول نه زیات امپورټنٹ څیز دی. نو په پیله ځل باندې مونږ ټیکسټ انپوټ زده کول، خو که چېرته مونږ د یوزر نه ایمیل اډرس غواړو د هغې دپاره په HTML فارم کې سپیشل ټایپ یوز کیږي. دلته به زه واخلم BR او دې BR نه لاندې به دلته زه واخلم یو لیبل او لیبل کې به دلته زه ورکړم ایمیل او یو بل BR به زه ولګوم او دلته به زه یو انپوټ واخلم او په دې انپوټ کې دا ټیکسټ دا اوس ختمیږي، ټیکسټ کار نه کوي. دلته هغه سپیشل ټایپ یوز کیږي. د ټیکسټ په ځای به مونږ دلته ورکوو ایمیل. نو دا زمونږ سره یو ایمیل باکس جوړ شو. دلته اوس دا خپل ایمیل ورکولی شم، خو دا باکس اوس هم کمپلیټ نه دی. دلته به زه یو دلته پلیس هولډر ولګوم، پلیس هولډر او پلیس هولډر کې به زه ورکړم enter your email دا زمونږ سره یو ایمیل باکس جوړ شو. دلته به اوس یوزر خپل ایمیل هغه ورکولی شي. خو زمونږ سره د ایمیل څه فایده ده؟ د ایمیل زمونږ سره دا فایده ده که چېرته یوزر فارم فیل کړي او په ایمیل کې هغه چېرته @ هغه ګول ا نه هغه ګول ا @ هغه هیر کړي یا .com هیر کړي نو براوزر اتوماتیکلی ایرر شو کوي. زمونږ سره ایمیل ټایپ دا یو سپیشل ټایپ دی، دا به مونږ ضرور ورکوو په ایمیل. چې کله هم مونږ ایمیل باکس جوړو نو مونږ به ضرور ایمیل ورکوو. خو که چېرته مونږ جنډر غواړو د هغې دپاره هم زمونږ سره یو انپوټ یوز کېږي. دلته به زه پهله یو بل BR ولګوم چې لږ ګیپس یې واشي. سوري دلته نه، دلته به زه یو بل BR ولګوم دا ګیپ یې لږ سیوا شي او دې نه بعد مونږ یو جنډر انپوټ اخلو. د هغې لپاره به هم مونږ یو BR ولګو، دلته BR او یو بل BR به هم ولګو او د دې نه لاندې به انپوټ واخلو انپوټ او په دې انپوټ کې به اوس ټیکسټ په ځای ریډیو ورکو. ریډیو د ورکولو سره به زمونږ سره په فارم کې یو داسې سرکل جوړ شي او دلته به یو بل هم انپوټ واخلو او په دې انپوټ کې به هم ورکو ریډیو. اوس زمونږ سره دوه چې کوم دي دا بټنز جوړې شوې. اوس دلته مونږ ته پکار دی چې دا یو کم سرکل مونږ سره سرکل بټن چې کوم جوړې شوي ده نو دا زمونږ نه فیمیل غواړي یا میل غواړي او دا یو زمونږ نه څه غواړي. نو د دواړو دپاره به مونږ اوس دلته لیبل یوز کوو. نو دلته به مونږ ورکو لیبل او په دې لیبل کې به مونږ دلته ورکو میل. یو دلته به هم لیبل واخلو لیبل او په دې یو لیبل کې به هم مونږ دلته ورکو فیمیل. نو که زه اوس چېرته په دې باندې کلیک کوم یا په دې باندې کلیک کوم دا دواړه به کلیک کېږي. که زه په دې باندې کلیک کوم نو دا هم کلیک کېږي او که دې باندې کلیک کوم دا هم دواړه کلیک کېږي، دواړه فیل کېږي، دواړه بټن کار کوي. نو دلته زمونږ سره یو بل اټریبیوټ یوز کېږي، یو
چې هغې ته وایي نیم، او نیم به د دواړو صحیح سیم وي. دې کې به هم زه نیم ورکم او نیم کې به زه ورکم جینډر. او د بره کې به هم زه ورکم نیم. میل کې هم ما ورکو جینډر. نو چې زه اوس کله په دې باندې کلیک کوم میل، نو په دې باندې به کلیک کېږي، خو که چېرته زه فیمیل ته راځم نو دا میل نه به اټومیټیکلي ختمېږي. اوس به دلته یو سلیکټ کېږي. فعلا زموږ سره دواړه سلیکټ کېده، هم به میل سلیکټ کېدو هم به فیمیل سلیکټ کېدو. خو که چېرته زه اوس میل سلیکټ کوم نو د فیمیل به ختمېږي، اټومیټیکلي به ختمېږي، هغه به انفیل کېږي. په فیمیل باندې زه کلیک کوم نو میل به ختمېږي، میل به انفیل کېږي. نو دلته زموږ سره د نیم بالکل ضرورت دی، خو بیا دلته دا یاد ساته چې د دواړو نیم به سیم وي. لکه څنګه زموږ سره فیمیل انپوټ دی، نو د فیمیل انپوټ نیم کې به هم زموږ سره جینډر ویلیو چې کوم ده دا به سیم وي. جینډر نیم به جینډري او میل کې به هم نیم جینډري. دا به چېرته هم داسې نه وي که چېرته زه د دې نه دا مثال زه د دې نه دا ار لرې کړم بیا هم دا زموږ سره غلط شو، اوس بیا دواړه سلیکټ کېږي. د دې وجې نه نیم سیم پکار دی، دواړو کې به نیم سیم وي. زموږ سره به ډفرنټ نیم به نه ورکو. که چېرته موږ ډفرنټ نیم ورکو بیا به هم دقه ایرر وي، دقه مسله وي چې دواړه به سلیکټ کېږي. دا زموږ سره میل فیمیل بټنز وو. خو که چېرته اوس موږ د یوزر نه د هغه د کنټري باره کې تپوس کوو چې ستا کنټري کومه یوه ده، دلته به موږ یو BR ولګوو او یو بل BR به هم ولګوو. BR او دلته اوس موږ پام کې غواړو یوزر نه هغه کنټري، د هغه کنټري په باره کې د هغه نه تپوس کوو دا کومه کنټري ده، د کومې کنټري نه خپل فارم فیل کې، خپل فارم رجسټریشن کې د کوم ځای کې هغه د هغه کنټري دې معلومات کوو. د هغې دپاره به بیا موږ یو ډراپ ډاون جوړو. هغه ډراپ ډاون کې به هغه ټول کنټري موږ هغې ته یوزر ته هغه فارم کې شو کوو. هغه په اسانه سره په فارم کې خپل کنټري سلیکټ کولی شي. موږ دا ډراپ ډاون جوړو، نو د ډراپ ډاون لپاره به موږ یوز کوو سلیکټ. خو د سلیکټ نه پهله به موږ یو لیبل واخلو او لیبل کې به موږ ورکو کنټریز او دلته به یو BR ولګو او دې نه لاندې به دلته واخلو سلیکټ، او په سلیکټ کې به دننه بیا موږ اخلو آپشن او دې آپشن کې به موږ دلته واخلو سلیکټ کنټري زه 3 countries اخلم. نو شفت الټ په ونیسم او ډاون ایرو به وهم، یو زموږ سره پیسټ شو، یو به بل هم ځان سره پیسټ کړم او یو به بل هم پیسټ کړم. په دې سلیکټ کنټري د دې نه به اوس موږ دا سلیکټ کنټري ختم کړو او دې په ځای به موږ دلته ورکړو پاکستان او دې یو په ځای به ورکړو افغانستان او دې یو په ځای به ورکړو انډیا. نو چې اوس زه کله هم دلته راځم زه په دې باندې کلیک کوم نو زموږ سره یو ډراپ ډاون کولاویږي. هغې کې زه بیا خپله کنټري سلیکټ کولی شم. فار ایگزامپل زه د پاکستان نه یم نو زه د پاکستان سلیکټ کولی شم، یا زه افغانستان نه یم نو زه افغانستان سلیکټ کولی شم، یا انډیا هم داسې سلیکټ کولی شم. نو که موږ چېرته د یوزر نه د هغه د کنټري په باره کې تپوس کوو نو د هغې لپاره مو بیا زموږ سره داسې یو ډراپ ډاون جوړي. اوس زموږ سره فارم رجسټریشن فارم موږ سره جوړ شو، تیار شو، بالکل تیار دی. خو دا به اوس څنډکې څنګه؟ موږ سره اوس دلته بټن پکار ده.
دلته به موږ راشو او دلته به موږ ورکو BR او یو بل BR به هم ولګو او دلته به بیا موږ ورکو انپوټ مونږ ولګو. اوس په دلته هم مونږ ټیکسټ نه لګو ځکه چې مونږ ټیکسټ انپوټ نه جوړو، مونږ سبمټ بټن جوړو. دلته به مونږ ورکو سبمټ، ټایپ کې به مونږ ورکو ویلیو سبمټ. دا زموږ سره یو بټن جوړ شو. دلته به مونږ ویلیو ورکو، ویلیو کې زه دلته ورکم register now. دا زموږ سره یو بټن راغله. چې اوس یوزر راشي دلته خپل نیم ورکړي، فار ایگزامپل زهاک ټیک او دلته خپل پاسورډ ورکړي او په ایمیل کې خپل ایمیل ورکړي او خپل جنډر هم سلیکټ کړي. ما فار ایگزامپل میل سلیکټ کو او خپل کنټری هم سلیکټ کړي پاکستان. نو هغه چې څنګه به د رجسټرډ ناو باندې کلیک کړي نو دا هغه فارم څه شو سبمټ شو، دا سینډ شو. اوس دلته ما تاسو ته یو خبره کوله د ایمیل په باره کې، ما تاسو ته یو خبره کړې وه چې دلته مونږ کله ایمیل ورکو، فار ایگزامپل دلته ما نیم ورکو زهاک مې ورکو، دلته ما پاسورډ ورکو او میل مې ورکو او خپل کنټري مې هم سلیکټ کړه. دلته اوس زمانه څه هیر شوی دی، ډایرکټ زمانه هیر شوی دی. اوس زه دا دلته سینډ کوم. دا زموږ سره تاسو ایرر کتی شئ. مونږ سره ایرر څه راځي، please include an email address. مونږ ته اوس دا ایرر راکوي چې کله مونږ دلته @. ور ولګو زموږ سره ایرر ختم شو او موږ په اسانۍ سره خپل ایمیل خپل فارم هغه سینډ کولی شو. موږ به راشو رجسټرډ ناو باندې څنګه کلیک کړو زموږ ایمیل سینډ شو. دا اوس زموږ سره HTML فارم چې هغه زموږ سره ډیپلی کمپلیټ شو. نننی ستاسو هومورک دا دی چې موږ به په دې ویډیو په لاست کې په اینډ کې یو فارم کوډ شیر کوو. تاسو هغه کوډ ته وګورئ، هغه کوډ باندې ځان پوهه کړئ او هغه شان سیم خپل رجسټریشن فارم جوړ کړئ او بیا هغه وګورئ چې د هغې سبمټ بټن کار کوي یا نه. او ماته به په کمنټ سیکشن کې ضرور ووایئ چې ستاسو فارم کې سبمټ بټن پراپرلی کار کوي یا نه کوي. نن زموږ سره HTML فارم کمپلیټ شو. نو که ستا د ویډیو څه هیلپ کړی نو دا ویډیو سره لایک او چینل سره ضرور سبسکرایب کړه او د هغې پورې الله حافظ.